نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم منگو تاسو پرونی سبق قرآن کریم دا قراءتنو مسئلہ ویلواج اللہ رب العالمین قرآن کریم پا وہ طریقو سرا نازل کرے او دا غید اختلاف وجہ من او تاسو ویلواج دا اختلاف پا قراءتنو کی سنگل اس پا دنیا کی کم مشہور قاریان دی مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع رحمت اللہ علیہ اگا فرمائی چھ مشہور دار چھ دا وہ قاریان یا بعض علماء فرمائی چھ دا وہ نبل کے لس دی او بعض علماء سور لس ذکر کی نو مشہور قول مطابق چھ دا وہ دی اولنی قاری پدی وہ قاریانو کی امام نافع رحمت اللہ علیہ دپ صحابوں کی دا ابی بن کعب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نا قرآن ویلے یو قاری پا قاریانو کی مشہور دا ویم قاری پا قاریانو کی عبداللہ ابن کثیر الداری دی دپ صحابوں کی دا انس رضی اللہ عنہ عبداللہ بن زبیر ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہم نا سبق ویلے قرآن تدبین ویلے دریب قاری پدی قاریانو کی ابو عمر زبان ابن العلال دپ تابعینو کی دا امام مجاہد او دا سعید ابن جبیر رحمت اللہ علینا قرآن کریم ویلے دا مشہور قاری دی پا دنیا کی نن پوری سلورم قاری پا دنیا کی نن عبداللہ الحسبی دی چہ دا ابن عامر پا نمبان مشہور دی دپ صحابوں کے دا نعمان ابن بشیر ادواتل رضی اللہ عنہما نا قرآن ویلی پنزم قاری پا قاریانو کے حمزہ بن حبیب الزیاد دی دا سلیمان الاعمش رحمت اللہ علیہ شاگرد دی او دا قرآن کریم دا حضرت عثمان حضرت علی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما را نقل کردی شپگم قاری پا قاریانو کی عاصم ابن ابی النجود الاسدی الکوفی دا قاری دا زر بن خبیش او دا ابو عبد الرحمن السلمی پا واسطی سرا دا عبداللہ ابن مسعود او دا حضرت علی سے ابن قرآن ویلے منگ او تاسو دا قرآن کریم پا قراءت کی قاری عاصم کوفی پس روان دا قرآن کریم قاری زمان اوستاس قاری عاصم کوفی دی قرآن کریم پا مشہور قراءتون کی دا قراءت دا قاری عاصم کوفی دی قاری عاصم کوفی دا قاری عاصم ابن ابی النجود الاسدی الکوفی دی پا قراءت کے زمان امام دا کوفی دی او دو تابعینو پا واسطی سر دا عبداللہ ابن مسعود او دا حضرت علی سے ابن قرآن ویلی نو منگو تاسو چکم دا قرآن کریم دا قراءت او دا سبق وایو دا قاری زمانگ پنی مشہور قارانو کی قاری عاصم کوفی دی عجیبہ نظام زمانگ استاسو دا مذہب امام ابو حنیفہ سے ہم دا کوفی دی او زمان استاسو دا قراءت دا قرآن کریم امام آغا ہم دا کوفی دی قاری عاصم کوفی او پا دنیا کی نن مشہور قراءت پا دنیا کی چی چلی گی دا قاری عاصم کوفی اللہ نظام قبول قاریان ڈول لی لیکن پا دنیا کے پٹول قاریان کے مشہور قاری عاصم کوفی امامان ڈول لی امام ابو حنیفہ سے پا دنیا کے مشہور قاری عاصم ہم پا دنیا کی بیاد دو شاگردان دی داغی پا دو طریقوں سے ددن سبق نقل کری دی یو نم شعبہ دی او بل نم دی حفظ زمان اوستاسو دا قاری عاصم کوفی آغا شاگرد قاری حفظ
داغه سبق موږ او تاسو وایو. نو چې په دنیا کې د قرآن کریم لوستلی شي دا د قاری حفص او د استاد قاری عاصم کوفی دا قرأت. وم قاری په دې مشهور قاریانو کې ابو الحسن امام کسائی رحمت الله علیه دا او قاریان مشهور دي. د دین علاوه نور هم قاریان شته لیکن قرآن کریم قرأت متواتره الله رب العالمین په وو طریقو سره نقل کړی دي. ټول منل ضروری دي. اوس قرآن کریم تفسیر چې کله انسان وي د قرآن کریم دا شروع کول وړاندې د لپاره څه بنیادونه ضروری دي چې دا قرآن کریم یو سړی وي د دې علم کوي نو دې به څلور کارونه په ځان کې راوړي. اولنی کار بداو کې چې دې قرآن کریم علم حاصلې دي بخپل نیت خالص د الله پاک رضا. قرآن صد پاره وي چې مان الله جل شانه رضا شي. دویم دکی با عاجزی وی دی بد اللہ رب العالمین کلام تا همتن متوجی وی چید اللہ کم حکم دی. او دریم دی با ظاہری او باطنی دوالا پاکی حاصل کی. ظاہر با ہم پاکی او باطن با ہم پاکی نو قرآن کریم با دیز لکی. او سلورم چدی کل قرآن کریم علم کئی نو داغی سر سر بدی دا عمل دعاگانی هم کئی. قرآن کریم دا نازلی دو مقصد چر دنیا تا اللہ جل شانو قرآن کریم ولی نازل. علماء فرمائی قرآن کریم دنیا تا نازلی دو دری مقصد. اولنی مقصد دنیا تا قرآن کریم دا نازل ولو اصلاح دا عقیدی دا چی عقیدہ دی ٹک شی قرآن دی لرا پل عقیدہ بسحی کے پسوانی پا قرآن کریم مانی. ویم عمل دے صحیح اصلاح دا عمل قرآن کریم راغل دا عمل دا اصلاح دا پارا. او دریم دا اللہ جل شانہ غفلت دی دا ذرن اوزی کہ انسان کے کم غفلت او دا اللہ نا دا روالی مسلوی قرآن کریم نازل شو تا تا بیاد در کئی چتا قرآن کریم تا اگورا اللہ جل شانہ سر اخبر تعلق برابر کا. دا قرآن کریم دا نازلی دو دا درے مقاصد. اول خپل عقیدہ صحیح کول، دویم خپل عمل صحیح کول، او دریم اللہ پاک یادول دا غفلت دا خوبنا زان راوی خول. اللہ پاک قرآن کریم دا دید پار نازل کردی. منگو تاستا پکار دی چی دا دید دری وارو خبر و خیال مساتو او دا دید سرا دا قرآن کریم دا عمل دا پار ہم دعاگانے کو. اللہ جل شانہ دی منگو تاستا عمل کل توفیق راکی. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.